بلخ د اسیا په زړه کې د ایمو سیند او د هندوکش د غرونو په منځ کې پروت دی. که څه هم اوس د افغانستان په شمال کې له کابل نه 350 کیلومتره لرې بلخ یو ورکوټی ښارګوټی بلل کیږي، خو دغه ښار په تاریخ کې د 2000 کالونو لپاره د اسیا لوی ښارونو کې شمارل کېدو. همدارنګې د نن سبا افغانستان ولایت بدخشان هم یو ډیره تاریخي سیمه ده. د مغلو ډیر زړه و چې خپله پلرینه ځمکه یعنی د فرغانې دره ونیسو، ځکه چې لومړی مغل امپراتور بابر په فرغانه کې زیږیدلی و. د فرغانه درې زیاته سیمه د نن سبا وسطی سیاه هیواد ازبکستان کې راځي. د ظهیر الدین بابر پلار عمر شیخ مرزا د فرغانه بچاو په کال 1494 کې چې عمر شیخ مرزا مړ شولو، نو ظهیر الدین بابر په 11 کلنه عمر کې د فرغانه بچاو وټکل شو.